السلام علیکم. نن چې کوم زموږ سره کوم ټاپک دی هغې نیم زموږ سره دی هیومن هارت. صحیح شوله؟ د انسان زړه. په دې ویډیو کې چې کوم دی د انسان د زړه باره کې خبرې کوو چې یاره دا زړه وایي څه ته او دا زموږ سره کار څه کوي. صحیح شوله که نه؟ ها، د دې ډیفینیشن ته که موږ وګورو هغه داسې دی چې muscular organ that pumps the blood through the body of animal by contracting and relaxing. ګوره وړاندې خو موږ ته دا پته چې زموږ سره دا مسکولر آرګن څه شی دی. مسکولر دا زموږ سره د مسل نه جوړ دی او دا کوم مسل نه چې جوړ دی هغې ته موږ وایو کارډیک مسل. صحیح شو؟ دا د کارډیک مسل نه جوړ دی او آرګن خو څه ته وایي چې زموږ سره ټیشو سیل رایزیشن ټیشو جوړ کړي او ټیشو رایزیشن موږ سره آرګن جوړ کړي. صحیح شو که نه؟ نو زموږ سره د انسان په باډي کې ډیفرنٹ آرګن دي او دا هارت پکې ځان له یو آرګن دی. صحیح شوله؟ ها، او دا زموږ سره یو آرګن دی. دا زموږ د باډي چې کوم بلډ دی هغه پمپ کوي، چې کوم ریسټ پارټ اف د باډي دی هغې ته څه کوي؟ بلډ پمپ کوي. صحیح شوله که نه؟ بای کنټریکټینګ اینډ ریلیکسینګ. دا چې کله کنټریکټ شي ریلیکس شي دغه ټایم کې زموږ سره بلډ څه کوي؟ پمپ کوي. ګوره دا سره یا سره چې کله هارت کنټریکټ شي دا بلډ څه کوي؟ پمپ کوي. چې کوم ریسټ اف د باډي ده یعنی هول باډي ده هغې ته بلډ څه کوي؟ ورکړي. او چې کله دا ریلیکس شي نو دا واپس د بلډ نه څه شي؟ فیل شي. اوس دا پروسس په ډیټیل سره وایي. صحیح شوله؟ ها، اوس زموږ سره دي پارټس. زموږ سره د هارت څو پارټس دي؟ ځان سره یاد ساتئ زموږ د زړه چې کوم دی هغه څلور چمبر دي، څلور خانې دي. کوم دي؟ دلته ما دا ډایګرام راخلي، تاسو امیجن کې دا زموږ سره د هیومن هارت دی، زړه دی. نو په دې کې زموږ سره دوه خانې بره وي دوه لاندې وي. چې کوم بره وي هغې ته مونږ رایټ آرټریم وایو او لیفټ آرټریم ورته مونږ وایو. او چې کوم زموږ سره لاندې وي هغې ته رایټ وینټریکل وایو او لیفټ وینټریکل ورته مونږ وایو. صحیح شوله که نه؟ ها، اوس دلته ما لیکلي چې سوپیریور اینډ انفیریور وینا کیوا. اوس سوپیریور وینا کیوا او انفیریور وینا کیوا څه ته وایي؟ ګوره زموږ سره سوپیریور وینا کیوا چې کوم دی که نه دا زموږ د اپر باډي نه بلډ راوړي هارت ته. صحیح شوله؟ زموږ هارت ته بلډ راځي که نه او هغه بلډ به چې کوم دی هارت څه کوي؟ بیا پمپینګ اوور آل د باډي ته. او انفیریور وینا کیوا چې کوم دی دا زموږ سره چې کوم لوور باډي ده د انسان د هغې نه بلډ راوړي. تاسو ته ولې پکچر کې ښکاري. ګوره دا سره دا خبره هم یاد ساتئ زموږ د باډي نه چې کوم هارت ته بلډ راشي هغه زموږ سره ډي اکسیجنیټ وي. څه وي؟ ډي اکسیجنیټ مطلب دا دی چې په هغې کې اکسیجن په لو اماونټ کې وي زموږ سره. او چونکې ډي اکسیجنیټ بلډ هم له پکار نه دي نو دغه بلډ به اوس اکسیجنیټ کول پکار وي. نو دا هارت څو کې دا زړه دغه وینه چې کوم ده کومه چې زموږ سره ډي اکسیجنیټډ ده هغه ولیږي لنګس ته، پیپړو ته. د څه دپاره؟ چې دغه ډي اکسیجنیټډ بلډ کنورټ شي اکسیجنیټډ ته. هغه بلډ واپس راشي هارت ته او هارت هغه بلډ چې کوم دی هول باډي چې کوم دی ریسټ باډي پارټ دی هغې ته څه کړي؟ ورکړي. اوس دا پروسس څنګه کېږي دا په ډیټیل سره وایي. وړاندې چې کوم پارټ دی هغه دی رایټ آرټریم. صحیح شوله؟ دا زموږ سره رایټ آرټریم دا څه دی؟ دا رایټ آرټریم دی. اوس دا کار څه کوي؟ which receive deoxygenated blood from the body. تاسو ته ما ووایي چې کوم زموږ سره سوپیریور او انفیریور وینا کیوا ده هغه زموږ سره ډي اکسیجنیټډ بلډ راوړي څه ته؟ رایټ آرټریم ته. رایټ آرټریم ته ډي اکسیجنیټډ بلډ راوړي. اوس د دې ځای نه دا بلډ نه دی، دا بلډ دا رایټ آرټریم نه دا اوس راځي رایټ وینټریکل ته. څه ته؟ رایټ وینټریکل ته. خو دا اوس وایو دلته ما بل لیکلی چې لیفټ آرټریم دا زموږ سره لیفټ آرټریم دی. ځان سره یاد ساتئ چې دا زموږ سره څه کار کوي چې دا ریسیو کوي اکسیجنیټډ بلډ فرام د لنګز. چې کوم لنګز ته ډي اکسیجنیټډ بلډ لاړ شي او اکسیجنیټ ته کنورټ شي هلته که نه هغه زموږ سره بیا راځي لیفټ آرټریم ته هغې ریسیو کوي. هغې څه کوي؟ ریسیو کوي. اوس څنګه ریسیو کوي هغه وایو. دلته ما بل لیکلی چې رایټ وینټریکل دا زموږ سره رایټ وینټریکل. زموږ د هارت ته دا رایټ آرټریم چې کوم دی دې ته بلډ راشي اوس دا بلډ بیا ریسیو کوي څوک؟ رایټ وینټریکل ریسیو کوي. دلته ما لیکلی دی چې پمپ deoxygenated blood to the lungs. اینی دا زموږ سره نه دی دا رایټ آرټریم نه دا زموږ سره ډي اکسیجنیټډ بلډ ریسیو کی
د رائټ ventricle او دی ولېږي لنګس ته د څه دپاره د اکسیجنیټډ دپاره. اوس دا پروسس ډیټیل سره وایو چې شوله خو وړاندې دا پېژنو چې دا زموږ سره چې کوم دا چمبر دي کوم خاني دا کوم کار کوي. بل لاس زموږ سره دی لیفټ ventricle دا لیفټ ventricle دی. اوس دا څه کار کوي وایي چې pumps oxygenated blood to the rest of the body via aorta. اوس چې کوم زموږ سره دا لیفټ ventricle د بلډ راشي که نه نو زموږ سره دا هول باډي د څه کې وري د ايوډا په تھرو باندې صحیح شوله که نه. اوس دلته موږ کوم دا پروسس وایو که نه دا اوس په ډیټیل سره په دې ډایګرام کې وایو ځان پوهیږو اوسه. و تاسو ته ما ووایي د سوپیریر او د انفیریر وینا کې په تھرو باندې زموږ سره چې کوم ډي اکسیجنیټډ بلډ دی هغه بلډ چې په هغې کې اکسیجن په لو اماونټ کې وي هغه زموږ سره راشي رایټ آرټریم ته رایټ آرټریم ته. اوس دا بلډ چې کوم دا خو ډي اکسیجنیټډ دی که نه نو دا بلډ به دلته نه حسابېږي دا به زموږ سره بیا به راشي د رایټ ventricle څه ته به راشي د رایټ ventricle ته د لیفټ دا سوري دا رایټ آرټریم او رایټ ventricle د دې په منځ کې زموږ سره ټرایکسپیډ وال سوي ټرایکسپیډ وال د هغې په تھرو باندې زموږ سره دا ډي اکسیجنیټډ بلډ راشي رایټ ventricle ته راشي. د دې رایټ ventricle نه تاسو ته ما ووایي چې دا ډي اکسیجنیټډ بلډ ولېږي لنګس ته د څه دپاره د اکسیجنیټډ دپاره. هغه بلډ زموږ سره اوس لاړ شي لنګ ته خو دا د څه په تھرو باندې ځي دا سریاست زموږ سره د پلمونري آرټري په تھرو باندې څه د پلمونري آرټري په تھرو باندې د دې ځای نه د پلمونري آرټري په تھرو باندې هغه بلډ هغه وینه لاړه چې کوم ډي اکسیجنیټډ دی نو هلته هغه اکسیجن ریسیو اکسیجن واخلي په لنګس کې نو هغه زموږ سره کنورټ شي د ډي اکسیجنیټډ نه اکسیجنیټډ. نو اوس هغه بلډ تاسو ته ما ووایي چې هغه زموږ سره بیا راشي لیفټ آرټریم ته څه ته راشي لیفټ آرټریم ته راشي. اوس دا هم زموږ سره د سپترو باندې راځي زموږ سره د لنګز نه چې کوم اکسیجنیټډ بلډ راځي لیفټ آرټریم ته نو هغه زموږ سره راځي د پلمونري وین په تھرو باندې راځي. دا هم ځان سره یاد ساتئ صحیح شوله که نه. ها دا لیفټ آرټریم چې دلته زموږ سره اوس بلډ راغی دا به دلته نه حسابېږي دا به اخري خانې ته راځي لیفټ ventricle ته به راځي. څنګه چې د رایټ او د لیفټ ventricle په منځ کې زموږ سره ټرایکسپیډ والو دغه شان د لیفټ آرټریم او د لیفټ ventricle په منځ کې زموږ سره وال دي هغه ته بایکسپیډ وال ورته وایي څه ته وایي بایکسپیډ د هغې په تھرو باندې اوس دا بلډ راشي دې ځای ته. نو اوس تاسو ته ما ووایي چې دا بلډ دې ځای کې زموږ سره څه شي دلته پاتې شي. اوس دې ځای نه به زموږ سره اوورال باډي ته به دا بلډ څه کېږي خورېږي. نو تاسو ته ما ووایي زموږ سره یو آرټري د هغې ته ایوټا وایي دغه زموږ سره د دغه آرټري په تھرو باندې دغه بلډ چې کوم دی هول باډي ته شي خور شي د دې ځای نه بلډ د ایوټا په تھرو باندې زموږ چې کوم ریسټ باډي پارټ دی هغې ته دغه اکسیجنیټډ بلډ څه شي او خور شي لاړ شي. دا سمپل هغه کلو وه تاسو له ما درکړه چې زموږ سره دا بلډ راځي څنګه بیا لنګس ته څنګه ځي بیا د لنګس نه واپس هارټ ته څنګه راځي او د هارټ نه باډي ته بیا څنګه خورېږي صحیح شوله که نه. او دا هم ځان سره یاد ساتئ دا لیفټ چې کوم سایډ دی د هارټ سو دا خو رایټ دی دا رایټ او دا لیفټ دا زموږ سره د یو بل نه د څه په تھرو باندې جدا وي سیپریټډ وي هغې ته موږ وایو سیپټم څه ته موږ وایو سیپټم ته موږ وایو د دې په تھرو باندې دا رایټ او لیفټ سایډ د یو بل نه سیپریټډ وي صحیح شوله که نه. نو دا زموږ سره سمپل کلو وه او دا سایکل نه دا سایکل دا زموږ سره مطلب چې کوم هر یو بیټ کې مطلب چې کوم کله هر بیټ کوي په هغې کې دا څه کېږي ریپیټ کېږي. نو موږ ته پته ده زموږ هارټ چې کوم دی هغه په یو منټ کې 72 پیرې هغه څه کوي خپل بیټ کوي مطلب هارټ بیټ چې کوم دی هغه پر منټ څومره دی 72 دی. نو دا سایکل زموږ سره هارټ بیټ چې کوم دی هغه پس څه کېږي ریپیټ کېږي صحیح شوله که نه. هغه شان بلډ راځي مطلب زموږ چې دا کله کنټریکټ شي نو هغه اکسیجنیټ بلډ چې کوم دی هغه خور شي د ایوډا په تھرو باندې چې کوم باډي پارټ هغې ته او چې کله دا ریلیکس شي نو واپس د سوپیریر او د انفیریر ویناکې په تھرو باندې د رایټ آرټریم ته واپس هغه ډي اکسیجنیټډ بلډ راشي هغه بیا زموږ سره رایټ ventricle ته راشي د رایټ ventricle نه بیا لاړ شي لنګس ته د پلمونري آرټري په تھرو باندې هلته هغه اکسیجنیټډ شي د هغې نه زموږ سره د پلمونري وین په تھرو باندې راشي لیفټ آرټریم ته د هغې نه بلډ راشي لیفټ ventricle ته او دې نه ایوټا په تھرو باندې باډي ته څه کېږي خورېږي صحیح شوله که نه. نو دا سمپل چې کوم دی زموږ سره هیومن هارټ هغه موږ ډسکس کړو او موږ ووایو چې په دې کې زموږ سره څو خانې دي او هغه کوم کار کوي. نو موږ ته
د هارت چې کوم فنکشن دی کوم کار دی هغه موږ ته پته ولګېده چې دا څه کوي بلډ څه کوي پمپ کوي اوور آل د باډي د څه کوي بلډ پمپ کوي صحیح شوله که نه او د هغې سره دا چې کوم انوارډ سبسټانس دي صحیح شوله مطلب هغه موږ له نوي په کار لایک کاربن ډای اکساید شو نور زموږ سره ویسټ مټیریل شو هغه زموږ د باډي نه څه کوي ریموف کوي په هغې کې زموږ د باډي هیلپ کوي صحیح شوله که نه نو په دې ویډیو کې موږ د هیومن هارت چې کوم دی هغه ډسکس کړو او امید تاسو په دې باندې پوه شئ